السلام علیکم ورحمۃ اللہ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تیر اتوار د خدای پاک په فضل د انګلستان 3 ورځنۍ جلسه سلنه ختمه شوه. د خدای پاک بې شمېره برکتونه د دغو جلسو سره تړلي شوي دي چې د خدای پاک په فضل دا موږ ته ترلاسه کېږي. د جلسې نه پس د جمعې په خطبه کې حضور فرمایي چې زه د هغو خبرو ذکر کوم چې د خدای پاک په فضل چې کوم د جماعت د خلکو چې کوم اثر وي او چې کوم اثر دی د اخیارو باندې خو وي. د جلسې چې کوم اثر په د جماعت په خلکو باندې وي او خو وي خو په اخیارو باندې چې دی کوم اثر وي او څنګه چې هغوی د جلسې ماحول ګوري نو نوې نوې خبرې هغوی ته معلومیږي. د اسلام باره کې د هغوی چې کوم تحفظات وي هغه ختمیږي. نو د دغو خبرو ذکر حضور فرمایي چې زه عموماً کوم د جلسې نه پس چې کوم وړومبی جمعه وي. او حضور فرمایي چې خو د ټولو نه مخکې به زه د ټولو کارکوونکو سره د ښځو شکریه به ادا کوم، مننه به کوم چې د کومې شعبې سره د هغوی تعلق و او په کوم حیثیت کې چې د هغوی کار کولو. د معاونینو نه واخله تر افسرانو پورې ښځې، سړي، ماشومان، زلمي، بوډاګان، هر چا په بې نفسۍ خپلې ډیوټې خپل فرایض ترسره کول او د اغیارو د مېلمنو مخې ته خپل عمل هغوی د اسلام حقیقي تصویر وړاندې کولو. په خاص ډول معاونین د شکریې مستحق دي چې په یو لوی شمېر کې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د مېلمنو د خدمت لپاره دوی ځان وړاندې کړی وي او اصل کار خو د دغو معاونینو وي. خدای پاک دې دوی ټولو له جزا ورکړي. د جلسې د کارکوونکو نه علاوه مستقل د مرکزي دفترونو کارکوونکي دي، د MTA کارکوونکي دي، پای کې رضاکاران هم دي، د انګلستان اوسېدونکي هم دي او د نورو ملکونو نه راغلي. ځینې دستاویزي فلمونه وړاندې کړای شوي وو د هغوی د تیاری لپاره کارکوونکي. څه خو هلته په سټوډیوز کې پروګرامونه شوي وو نو هلته هم چې کوم کارکوونکي دي نو هره شعبه چې کومه دغه د جلسې په ورځو کې ډېر یو فعاله کردار لوبوي. بیا د ریویو اف ریلیجنس چې کوم نمایش وي د هغې ډېر اثر وي او د ارکایوز نمایش دی، بیا تصویرونه دي. نو دا ټولې شعبې چې کومې دا کار کوي او ټول چې کوم کارکوونکي دي
هغوی که د جلسې نه مخکې کار کړی وي یا وروستو دوی ټول خپل یو اهم کردار لوبوي او په دغه لحاظ دا خلک زموږ د شکریې مستحق دي. اوس به زه د ځینې خلکو چې کوم تاثرات دي هغه به د وخت په رعایت وړاندې کړم. مالی هو یعقوب صاحب وایس پریزیډنټ دی د مسلم کمیونټي بنین. هغوی دې ځل په جلسې کې شامل شوي وو. دوی وایي چې ما د 100 نه زیات حجونه کړي دي، خو د جماعت احمدیه په جلسې کې چې شامل شوم نو د هغې نه ډېر زیات ښه بهتره انتظامات د لیدو موقع راته ترلاسه شوه. د جلسې ماحول داسې و چې ما په ژوند کې چېرته نه و لیدلی. ما په ډېرو مذهبي کانفرنسونو په اجتماعاتو کې مې ګډون کړی دی، خو د جلسې سالانه په شان ماحول ما ته چېرته نه دی ښکاره شوی. د ایرپورټ نه واخله تر د رهایش انتظاماتو پورې داسې انتظامات وو چې داسې معلومېدل لکه په کور کې اوسېږو. بیا په جلسې کې د هرې طبقې خلک مولده، انجینران، ډاکټران، پروفیسران، تعلیم یافته خلک، ډېر عالمان، دوی ټول ډېر په انکسار زموږ خدمت وکړو او ډېر خوشحاله وو په دغه خبره. بیا حضور فرمایي چې زما د تقریرونو باره کې هغوی وایي چې موږ ته د اسلام صحیح پیغام ملاو شو دینه او د دغه پیغام ضرورت دی د اسلامي دنیا ته او مسلمانانو ته چې اسلام باره کې چې کوم تحفظات دي هغه ختم شي. دوی وایي چې دلته راغلم نو ما ډېر څه زده کړه او احمدیت حقیقي اسلام دی. بیا دوی وایي چې زه چې بنین ته لاړ شم نو خلکو ته به دا وایم چې د نورو خلکو خبرې مه اورئ او د احمدیت نه څه زده کوئ. صرف احمدیان دي چې په دنیا کې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم حقیقي شان بیانې لګیا دي. بیا د برکینا فاسو نه سیمون سوادوغو صاحب دی چې د مذهبي چارو وزیر دی او وزیر داخله هم دی او وزیر مملکت هم دی. هغوی د خپلو تاثراتو اظهار دا کړی دی چې د مذهبي امورو د وزیر په طور زه د ټولو مذهبونو احترام کوم. جلسې کې چې زه شامل شوم نو زما ډېر سوالونه حل شو. هغه سوالونه چې ما تپوس هم نه و کړي د هغوی جوابونه هم ماته میلاو شو. زما ډېر مدد وشو. زه په وړومبي ځل په جلسې کې شامل شوم او د جلسې مقدس خیالات او پاکیزه ماحول په روحاني طور زما ډېر مدد وکړو. مونږ چې د محبت او د اخلاقیاتو په اصول باندې عمل وکړو نو یو ځای اوسېدی شو. بیا د جلسې د کارکوونکي په حواله هغوی دا وایي چې جلسې کې چې کوم کارکوونکي دي رضاکاران هغوی غسلخانې صفا کولې، لوښي وینځل، واړه ماشومان هغې خلکو له اوبه ورکولې. دا ټول هر څه د ایثار د جذبې نه بغیر ممکن نه دي. د نورو خلکو د خدمت جذبه غیر معمولي ده. بیا وایي چې زه مسجد فضل ته هم لاړم. وړوکی جومات دی او ابتدایي جومات دی. په دې کې ډېر کشش و، سادګي وه او د دې یو ښایست و. بیا د بیت باره کې وایي چې د اخلاص، د وفا او د اطاعت یو زنځیر چې د دنیا لپاره یوه نمونه ده او خلک د خلیفه په اواز پوهېږي نه لګیا دي. نن دنیا د مادیت پسې روانه ده خو د دغه ماده پرستۍ نقصان هم انسان ته کېږي لګیا دی. او بیا زما باره کې حضور فرمایي چې وایي چې خپل په خطاب کې دوی د بهترې معاشرې د قیام لا عمل ورکړی دی. د مور پلار د حقونو، د ماشومانو د حقونو، دا ټول څیزونه چې کوم آخرنۍ تقریرو پای کې خلکو ډېر اثر دی نه اخیستی دی. اکثرو خلکو هم دا تبصرې کړي دي. بیا برکینا فاسو نه سایو براګو صاحب دی د پارلمان غړي. هغوی دا وایي چې جلسه ډېره ښه وه.
هر یو کار منظم و هر یو تن متحرک و پوره دنیا نه خلک راغلي وو واړه ماشومان سړي ښځې ټول د اسلام لپاره هر قسم خدمت له تیار وو او زه دا ګڼم چې نن اسلام د احمدیت په ذریعه خپرېږي لګیا دی احمدیان د یو بل مدد او د نورو خلکو مدد لپاره هم تیار وي او بیا حضور فرمایي چې هغې زما باره کې دا وایي چې تاسو زموږ د حکمرانانو لپاره او د امن قیام لپاره دعا وکړه دا زموږ لپاره یوه سرمایه ده د جلسې په موقع زموږ ډېر ښه هرکلی موږ ته ویلی شوی وو ډېر ښه استقبال شوی وو او بیا نور تقریرونه هم ډېر اعلی وو بیا د یونان نه چیف روای د یونان نه چیف ربي ګابریل نګرین راغلی وو هغوی دا وایي چې زه د خدای پاک شکرګزاره یم چې ماته په دغه حیرانوونکې بین الاقوامي جلسې د یوه برخه جوړېدو سعادت نصیب شو د جلسې ماحول او منتظمین او شاملین ټولو ډېر د فراغ زړه د ټولو د فراغ زړه په هر اړخ د جماعت احمدیه د نصب العین مینه د ټولو لپاره دا وړاندې کوي او د ربي په حیثیت کې ما دلته د نورو مذهبونو او د عقیدو لپاره د قبولیت او احترام محسوس کو بیا دې وایي چې ټولو چې کوم محترم امامان دي هغوی سره ماته د خبرو او د ملاقات موقع ترلاسه شوه نو زه ډېر خوشحاله وم چې ما خپله مخصوصه ټوپۍ په سر کړې وه خو د هېچا له طرفه څه د ویرونکي یا د غصې نظر یا د تشدد نه ډک د ردعمل نه بغیر په زرګونو مسلمانانو ورونو ترمنځ زه راګرځېدم او دا بیخي د هغې خبرې نه بلکل بدله خبره وه چې باقي هر ځای کې ماته ښکاري بیا وایي چې په هر لحاظ زما خیال وساتلی شو زما لپاره روټۍ هم زما مطابق تیاره کړې شوې وه زما د عبادت فرایض دي هغه هم د هغې هم انتظام شوی و داسې اسان کار نه دی خو د جلسې انتظامیه او زما کوربه ما لپاره د هر څه کړي وو بیا د جاپان نه د بود مد د معبد چیف یوشیدا کو په جلسه راغلی وو د هغوی مطابق د میجي باچا مور د هغې د معبد مریده وه او په ټوکیو کې چې کوم د هغوی معبد دی هلته د میجي باچا د مور د چې کوم د سوځولو نه پسې چې کومه ایره وي د هغې نو یې هغه هم هلته ښخه کړی شوې ده دې وایي چې جلسې ماحول په لیدو زړه ته حقیقي سکون میلاویږي د ټولو د حفاظت لپاره چیکینګ خو کېږي خو هېڅ جګړه نه لیده او نه څه تلخي ولیده د روټۍ نه واخله تر تقریرونو پورې ټول پروګرام ډېر منظمه و بیا حضور فرمایي چې زما د مذهب باره کې چې کوم خطاب هغې باره کې وایي چې ډېر په وخت دا محسوس شو او نن واقعي دنیا ته په دې باندې د دنیا ته ضرورت دی چې په دې پوه کړی شي چې د مذهب چې کوم اعلی اخلاقي تعلیمات دي د دې په مدد موږ د یو بل حقونه پوره کولی شو یا وایي چې جاپاني معاشره هم د مور پلارو د ماشومانو ترمنځ د لرېوالي د مسلې ښکار ده د هر قسمه کوشش نه باوجود موږ د دې مقابله نه شو کولی او وایي چې ستاسو نصیحتونه موږ خپل معاشره کې هم استعمالولی شو د فایده پورته کولی شو او زه به د دې کوشش کوم دوی وایي چې اسلام باره کې مخکې هم زما بد تاثر نه و خو د جلسې د ماحول لیدو نه پس کله چې د بیا د تقریب وخت راغو نو ما
زه پاتې نه شم او ما فیصله وکړه چې د دنیا کې د امن د قیام او د مینې او د ورورولۍ په باندې مبني معاشرې د جوړولو لپاره ماته پکار چې زه لاس ستاسو په لاس کې ورکړم نو زه هم ځکه په بیعت کې شامل شوم. زه ستاسو قیادت تسلیموم او د الله اوس کوم چې دنیا د امن لپاره چې څومره ستاسو کاوشونه وي هغې به ستاسو مددګار یم. یعنې دا مطلب نه دی حضور فرمایي دا مطلب نه چې بیعت وکړو خو چې کوم مقصد دی د امن د قیام په دنیا کې دې لپاره دی وي چې زه به هر طریقې سره تاسو سره یم. درجه ټین یوه ښځه وه جوډي صاحب وه هغوی د هغې خاوند د لس میاشتې مخکې مدد قبول کړی و. دا په خپله عیسایي ده. دوی وایي چې زه د پیشې په لحاظ وکیل یم او د جلسې په تقریرونو کې زما د ټولو نه زیات حضور فرمایي چې کوم زما د اختتامي خطاب و نو هغه تقریر خوښ شوی چې ډېر په تفصیل او په ښایست تاسو د اسلام تعلیماتو په ذریعه چې کوم انساني حقونه دي د هغې د قیام باره کې باندې تاسو رڼا اچولې وه او د جلسې کې شاملېدو نه مخکې زه څه پریشانه وم او څه تحفظات مې وو او زما داخله چې دومره لوی شمېر کې خلک به جمع وي نو یقینا جګړې به هم کېږي او څه بدمزګي به هم کېږي خو ستاسو دا راغونډېدل زموږ د خلکو د راغونډېدو نه بلکل مختلف وو. د خلکو د رش او د دومره لوی شمېر کې د راغونډېدو نه باوجود هر وخت د مینې محبت او د امن ماحول او د خلکو په مخونو باندې مستقله یوه مسکا وه. بیا دا وایي چې ما ته دا فکر هم و چې جلسې کې شاملېدو په وجه به ما ته چېرته د اسلامي پردې لازمي حکم را نه کړی شي دا را باندې دباو ونه شي. خو د شروع نه وخت تر اخره پورې ما ستاسو ترمنځ د اسلامي پردې نه بغیر ډېر زیات ما ځان مطمئن محسوس کړو او ستاسو ښځو او سړو ما سره ډېر عزت سلوک کولو بلکې داسې محسوسه ده لکه تاسو زما د نور نظر خیال ساتئ لګیا یئ. د لایبیریا وزیر د پوسټ اینډ ټیلی کمیونیکیشن وزیر د پوسټ او ټیلی کمیونیکیشن وزیر کوپر ډبلیو کورا صاحب هم شامل شوي وو. د جلسې دوی وایي چې جلسې د مختلفو پروګرامونو انعقاد داسې په ښایسته طریقه شوی و چې ما ته هېڅ کمی په دې کې ښکاره نه شو ان تر دې چې د جلسې د انتظاماتو ځینې برخې لکه چې د تعلقات عامه نه واخله تر باورچیخانې پورې داسې یو بل سره تړلی شوي وو چې دا ټول کارونه د رضاکارانو یو ټیم ترسره کول او دوی د ورورولۍ په ماحول کې یو بل سره کارونه کول. ما په خپل ژوند کې دې نه مخکې د خپلو ډیوټو سره داسې جذبه نه وه لیدلې چې په کومه جذبه دغو رضاکارانو خپل کارونه کول. د جلسې د پروګرامونو دوران د جلسې د شاملونو طرفه د یو بل لپاره د عزت او د ورورولۍ جذبات موږ لیده او د 9,000 نه زیات خلکو لپاره په دومره په لویه پیمانه د هیڅ قسمه بدنظمۍ نه بغیر د ټول پروګرامونه مرتب کول دا کم از کم ما لپاره خو یوه حیرانوونکې خبره ده. بیا د یوراګوای نه یوه مېلمنه راغلی وه چې په یونیورسټۍ کې د اورینټل سټډیز پروفیسر ده. هغه دا وایي چې د 30 کلو نه زیاتې مودې راځه د اسلامي ملکونو او د تنظیمونو مطالعه کومه لګیا یم. ستاسو په جلسې کې شاملېدو نه پس ما 2 امتیازي خبرې ولیدې چې بل چېرته نشته. یو خو دا چې جماعت اتحاد او د یو قائد په ذریعه د یو لیډر په ذریعه د یکجهتۍ مثال بل چېرته ما نه دی لیدلی. د مربیانو نه واخله تر مختلفو شعبو کې چې کوم رضاکارانه ډیوټۍ چا ورکولې کروټۍ خلکو له ورکوله یا د ګاډو ډرایورانو دې ټولو کې یوه خبره مشترکه ده. هر یو تن خپل خلیفه سره د اطاعت او د اخلاص غیر معمولي رشته لري. نو دا هغه معیار دی حضور فرمایي چې زموږ ملګرو ته هم ښکاري او حسانو ته هم ښکاري او د دې په وجه حسدان به د فتنې پیدا کولو کوشش کوي. دا هغه څیز دی چې موږ به حفاظت کوو په عمل هم او په دعا هم. بیا وایي چې بله خبره چې کومه ده هغه دا چې په جومات کې هېڅ قسمه نسل پرستي نشته دی. که پیدایشي احمدیان دي که نوي عربیان دي که غیر عرب که پاکستان دي که غیر پاکستاني ستاسو جومات هر قسمه د نسل پرستۍ او د قومي تعصب نه پاک ښکاري. نو دا هغه خوبي دی چې صرف دا نه چې په ظاهري طور د موږ یو څو ورځو لپاره وښایو خلکو ته بلکې دا همیشه زموږ دننه پکار دی چې وي او دا هغه آخري پیغام دی چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم موږ له راکړی و چې یو سپین هم په تور باندې یا یو
تورم په سپین باندې او عرب په عجم باندې او عجم په عرب باندې هیڅ فوقیت نه لري. د انسان پیسې ټول برابر دي. بیا د مراکش ملګري چې فلسفې پروفیسر دی هغوی دا وایي چې جلسې د موږ ډېر ښه تاثر واخیستو. د جومات د جوخته نه کتو یو ډېره ښه موقع وه او موږ چې په دغه عالمي اجتماع کې شامل شو د جومات ډېر مضبوط تنظیم او د کار تقسیم او د مېلمنو بهترین استقبال موږ ولیدو. همدغه شان موږ ته د جماعت احمدیه د اعلی اخلاقو نه هم موږ خبر شو چې د اسلام او د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د تعلیم عکس دی. او د دغه جلسې په ذریعه د مخالفانو د پروپاګانډې چې کوم دروغ دی هغه هم په موږ واضح شو. دا خلک د دغه خدایي جومات ته خامخا کینه او دښمني ورسره لري. خدای پاک د تاسو د انسانیت د خدمت توفیق دې همداسې درکړي. بیا د ګینې کناکري نه الحاج محمد وکیل عطاره صاحب چې د مذهبي امورو انسپکټر جنرال دی هغوی دا وایي د جلسې په دغه 3 ورځو کې چې کوم څه زه ډېر متاثره کړم هغه دا و چې د احمدیانو تربیت خالصتا د اسلامي تعلیماتو مطابق شوی دی او ټول احمدیان چې دغه ځای کې راغونډ شوي وو نو داسې ښکاري چې دا د اسلامي ورورولۍ یو اعلی مثال دی. د یو مور اولاد دي د یو کور نه راغلي دي. غیر معمولي نظم و ضبط د رضاکارانو چې په مخونو مسکا په جلسهګاه کې بغیر تکلیف نه تلل راتلل داسې ښکاري چې آسماني مخلوق دی. دا هر څه چې موږ لیده نو داسې ښکارېده چې که نن یو جومات د اسلام حواله جوړېدی شي نو هغه هم جومات احمدیه دی. دوی وایي چې بعد د نور اسلامي ملکونو نه علاوه په سعودي عرب ته هم د تلو ډېره موقع ملاوه شوې ده. خو زه له وجه البصیرت دا وایم چې داسې د اسلامي ورورولۍ ماحول هېڅ چېرته هم نه دی ښکاره شوی. او ماته په دې وینا کې هېڅ عار نشته چې تقریبا 40,000 خلک داسې یو ځای راغونډول او بیا مسلسل د اسلامي تعلیماتو پرچار کول او بغیر څه د جګړې او د بدنظمۍ نه د خدای پاک او د هغه د رسول په مینه کې دا ورځې تېرول دا هم د جماعت احمدیه ته امتیاز دی. بیا یوه مېرمنه فانتا فوکانا عمر صاحبه چې د ګینې کناکري د کسټم ایرپورټ لیفټننټ ده هغې هم بیعت کړی دی. نو باید هغه وایي چې زه د احمدیانو تعلیماتو نه متاثره شوم محمدي شوی وم خو په زړه کې مې دا ویره وه چې ما چېرته غلطه فیصله خو نه ده کړې ځکه چې په ګینې کې د جومات مخالفت او د جومات مخالفانو چې کوم پروپاګانډه ده هغه به مې چې لیده نو زه پریشانه شوم. خو نن چې زه په جلسه ستانه انګلستان جلسه ستانه کې شامله شوم نو د خدای قسم خورم او دا وایم چې زما ټول شکونه لرې شو او د جلسې کې شاملونه بس ماته دا یقین شو چې نن که یو جومات د اسلام نمایندګي کولی شي نو هغه هم جومات احمدیه دی. او دوی وایي چې که ماته د جلسې ویډیو میلاو شي نو بیا به زه خپل ټول خاندان د دغه حقیقت نه او د رښتیاو نه رښتیا به ورته ښه غواړم او په آخر کې د دعا خواستم کوي چې خدای پاک د زما ټول خاندان له د احمدیت او د حقیقي اسلام د قبلولو توفیق ورکړي. بیا شمت المعلق فیتالي چې د بینن کونسل جنرال دغه دا وایي چې دې نه مخکې زه په 50مې جلسې کې شامله شوم. اوس دا 53مه جلسه ده او ډېر په خوشحالۍ او د زړه د کومې نه د مننې د جذباتو سره شاملېږم لګیم او مخکې هم دا محسوسېده چې روحاني ماحول دی. هماغه روحاني ماحول د ټولو لپاره جذبات نن دي او ټول لوی واړه بوډاګان زلمي ماشومان ښځې د مینې محبت سلوک کوي تر څو چې د انتظاماتو تعلق د ما سره الفاظ نشي چې زه د جماعت احمدي چې کوم د رضاکارانو نظام دی هغه خپل مثال په خپله دی. هر څیز په خپل ځای او چېرته چې په کار اچوي او هر څیز د اعلی معیارو او په هر یو رضاکار کې یو عاجزي وه د خدمت د جذبې نه ډک و د هر قسمه خدمت لپاره تیار و. ما ځان د دغه ماحول برخه ګڼل شروع کړه او هېڅ قسم اجنبیت راته نه محسوسېدو او تقریرونه هم ډېر ښه د تعلیماتو نه ډک وو. مېلمستیا ډېره اعلی وه. د نمایشونو کتو موقع ماته میلاوه شو ډېر اعلی و. وی د احمدیانو تاریخ په بهتره طور باندې پوهېدو ډېره فایده وشوه. ډېر معلوماتو په نمایشونو کې او بیا چې کوم خدمت خلق د جماعتي د هغې نه د خبرېدو موقع هم میلاوه شوه. کوملن پترس صاحبه چې د بنین د پارلمان ممبره ده او ممبر دی او د فاینانس کمیشن مشر هم دی. هغوی دا وایي چې په لومړي ځل د جماعت احمدي په جلسې کې شامل شوم او ډېر متاثر شوم. دوی وایي چې
چې کله چې ما د بنین نه د جلسې لپاره سفر شروع کولو نو ما تصور هم نشو کولی چې دومره لوی او عظیمالشانه جلسې کې زه شاملېدونکې یم او په دغه جلسې کې د هرې مرتبې او د هر حیثیت والا خلک شامل وو خو دې نه باوجود ما د چا په مخ باندې د خفګان څه آثار ونه لیده زما ډېر خیال وساتلی شو د ایرپورټ باندې د کوزېدو نه مخکې تر مېلمستیا پورې د وړو نه مخکې تر مشرانو پورې هر چا زما ډېر خدمت وکړو او ټولو خپل ارامونه پرېښي وو داسې ښکارېده چې د مېلمنو خدمت لپاره دوی ځان وقف کړی دی او بیا دې وایي چې مختلف ثقافتونه مختلف ژبې مختلف رنګونه او نسلونه د ټولو لپاره بغیر د پولیسو د فوج نه تاسو څنګه د دومره د نظم و ضبط او د هېڅ قسمه شور او د غوغا او د جنګ جګړو نه بغیر دا انتظام ټول کړی و او زه بیا سوچ کوم چې دا څنګه ممکنه شوه چې دونه مختلف خلک د بیا پسې جګړه ونه شوه دونه لوی شمېر کې دي نو زما د سوچ نتیجه هم دا ده چې بېشک دا ستاسو محنت او د جماعت احمدیې سره د خدای پاک د تاییداتو په وجه ممکن شوي دي دا هر څه چې ښکاري بیا د تقریرونو په باره کې حضور فرمایي چې زما تقریر په باره کې وایي چې دا د عالمي امن لپاره ډېر زیات ضروري دي او بیا نمایشونه د دوی ډېر زیات خوښ شو په دې کې د جماعت احمدیې تاریخ بیان کړی شوی او د شهدا احمدیې واقعات وایي چې مې واورېدل د زړه مې د صدمه راته ورسېده زړه ته مې او ډېر څه راته زده کړې لپاره هم میلاو شو د ګیبون سابق وزیر اعظم او د پارلیمان ممبر پال بیوګي صاحب په جلسې کې شامل شوي وو هغوی دا وایي چې د 100 نه زیاتو ملکونو نه په زرګاو خلکو په جلسې کې شاملېدل دا ما لپاره یوه منفرده تجربه وه د دغو ټولو خلکو د ضرورتونو د خیال ساتلو لپاره د رضاکارانو یو ډېر لوی شمېر و چې شپه ورځ کار کړی دی او هر تن د بل خدمت لپاره هر وخت به تیار و وړوکي ماشومان کشران مشران بوډاګان ماشومان ښځې د دوی ټولو خدمت کولو هېڅ قسمه ناخوشګواره واقع ونه شوه او د جلسې دوران چې کوم تقریرونه وړاندې کړي شوي وو نو خاص طور باندې اسلام او په خاص طور احمدیت باره کې د ډېر څه زده کولو موقع ترلاسه شوه زموږ ملک ګډون کې لا جماعت احمدي نوی دی او ما احمدیت د نورو مسلمانانو په شان نه ګڼلو خو چې کله ما ته د جلسې کې د شاملېدو بلنه راغله نو ما دا سوچ وکړ چې زه به پخپله ځم او ګورم مجلس څنګه خلک دي آیا احمدیت چې کوم اسلام وړاندې کوي هغه هم داسې دی لکه څنګه چې موږ د ټي وي په ذریعه ګورو چې د دنیا امن بربادۍ لګیا دي خو دلته چې زه راغلم نو ستاسو کارونه زه ډېر متاثره شوم تاسو محنت کوونکي خلک یې ستاسو اسلام حقیقي اسلام دی او نن دنیا ته هم د دې ضرورت دی زما ملک ته هم د دغه اسلام ضرورت دی بیا هم د ګیبون نه پاس د لودونکا صاحب دی چې وزارت خارجه کې د ډایرکټر کابینټ دی هغوی دا وایي چې جلسې ماحول ډېر ښه و ډېر روحاني ماحول و هېڅ ټایم دا نشم هېرولی د جلسې د انتظاماتو نه ډېر متاثره یم د یو زنځیر په شان دی ټول لوی واړه ټول یو بل سره تړلی شوي وو کارونه یې کول بیا دوی دا وایي چې جماعت احمدیې په جلسې کې چې زه شامل شوم نو ماته د قرآن او د بایبل د بیان کړي تعلیماتو عملي نمونه کتو موقع میلاوه شوه ټول د یو خاندان په شکل کې اوسېده همدغه شان بیا هغوی زما د تقریرونو ذکر وکړو چې د هغې نه زه ډېر متاثره شوم او دا وایي چې جلسې کې په شاملېدو ماته د ډېر څه د زده کولو موقع ترلاسه شوه د اسلام باره کې د زده کړې او د پوهېدو توفیق راته میلاو شو زه مسلمان نه یم خو زه ځان مسلمان ګڼم همدغه شان ماته د جلسې دوران د مختلفو نمایشونو او د سټالونو وغیره د لیدو موقع میلاوه شوه او د دې په وجه زما په علم کې ډېره اضافه وشوه بیا یو میلمه هیري علي ګونسه صاحب دی چې د سنټرل افریقن ریپبلیک د صدر مشیر وي دوی وایي چې انتظامات ډېر اعلی وو د جلسې دوران د جماعت احمدیه رضاکارانو چې پکې ماشومان بوډاګان زلمي ټول شامل وو د هرې طبقې خلک پکې شامل وو د ژوند د هرې طبقې خلک پکې شامل وو دوی د یو خلیفه
اطاعت کولو او د خپلو بهترینو انتظاماتو ثبوت یې ورکړو. د جماعت احمدیه یو مقصد دی چې په دنیا کې د ورورولي قایمه شي او دغه کار لپاره هغوی شپه ورځ محنت کوي او د دنیا د نورو تنظیمونو کې د دغه اعلی اخلاص کمی دی. بیا دې دا وایي چې د اعلی پای چې کوم تعلیمات د اسلامي تعلیمات دا تاسو وړاندې کولی دي چې واقعي په زړه باندې اثر لري او دا تعلیمات او دا مینه د هغې نه ډېره مختلفه ده چې کوم خبرې خلک د جماعت باره کې کوي او د خپل ناپوهۍ او د کم علمۍ په وجه د جماعت احمدیه باره کې هر څه سره یانې کوي، غلطې خبرې کوي، بدې خبرې کوي. په دغه موقع زه د خپل د ملک له طرفه په دغه کامیابې جلسې په انعقاد باندې تاسو ته مبارکي وړاندې کوم او زه جماعت احمدیه له بلنه ورکوم چې تاسو زموږ ملک کې هم دغه تعلیمات او دغه مینه عامه کوي. زما ملک چې د ډېرو کلونو راځي د خانه جنګۍ نه پس اوس د امن طرف ته روان دی. د دغه تعلیماتو په زیره په ملک کې پایدار امن قایمېدی شي او وایي چې د جلسې ماحول ما لپاره یوه نه هېروونکې واقعه ده او زما کوشش به وي چې زه د هر کال په جلسې کې شامل شم او د روحاني سکون د ترلاسه کولو کوشش وکړم او دې لپاره زه دعا کوم. بیا دې دا وایي چې زه واپس لاړ شم نو د جماعت احمدیه پیغام به نورو ته رسوم او همدا حقیقي اسلام دی. بیا وایي چې د عالمي بیعت ما باندې ډېر اثر وشو. زه احمدي نه یم خو چې کله تاسو بیعت کولو نو هغه وخت ما د ځان سره دا لوز کولو چې زه به اوس د دغه جماعت تر خپله وسه په خپل ملک کې مدد کوم. حضور فرمایي چې ما سره ملاقات هم شوی و نو هغې دا وایي چې اوس تاسو ما په سنټرل افریقن ریپبلیک کې خپل سفیر ګڼئ. د پیراګوئ وایس منسټر اف ریلیجن په جلسې کې شامل شوي وو فرنانډس ګریفن صاحب. دوی وایي چې د جماعت احمدیه سره په تعارف زه ډېر خوشحاله یم او دا چې مې ولیدل نو ډېر ښه راباندې ولګېده چې بې شمېره خلک دي چې د رضاکارانه بې شمېره خلک دي چې په رضاکارانه طور خدمت کوي لګیا دي او د یو مشترکه مقصد لپاره یو ځای کار کوي لګیا دي. زه دا ګڼم چې پیراګوئ د ملک په حیثیت کې ستاسو د جماعت نه ډېر څه زده کولی شي. بیا حضور فرمایي چې زما د تقریر باره کې دوی دا وایي چې د ماشومانو تعلیم او تربیت باندې ډېر زور ورکړو او د خپلو خپلوانو سره د ښه تعلقاتو د قایمولو باندې ډېر زور ورکړو او په خاص ډول د ښځو د ماشومانو باره کې د اسلامي تعلیم په رڼا کې چې تاسو څه بیان کړو نو هغه زما ډېر خوښ شو. او بیا دې دا وایي چې د انتظاماتو باره کې چې ډېر اعلی وو، د نه باوجود چې عرضي وو. د ماسکو نه راغلي الدار سافین صاحب جلسې کې د شرکت نه پس وایي چې زموږ یو خاندان دی چې په وړومبي ځل د ماسکو نه جلسې سالانه کې شرکت لپاره دلته راغلی دی. زموږ دا جلسه ډېره خوښه شوه او موږ تر ډېرې مودې پورې به دا یاد ساتو او خپل ملګرو ته به هم د دغه یادونو نه خبرو. ټول انتظامات ډېر ښه وو. د رضاکارانو کار زموږ ډېر خوښ شو. ډېر په خوش اخلاقۍ دوی موږ سره سلوک کولو او هر وخت په مخونو به د هغوی مسکا وه او په مخ باندې مسکا سره به دوی زموږ مدد لپاره به تیار وو. واړه ماشومان چې موږ ولیدل چې د رضاکارانو په طور کار کوي نو ډېر خوشحاله شو او هر ځای کې دوی وایي چې زموږ داسې خیال وساتلی شو د خپلوالۍ اظهار کېدو. بیا د برازیل مېلمه دي مورو هنري چې د پټروپولیکس سیټي کونسل صدر دی. دا وایي چې ما ته د خپل د ملک د برازیل په نمایندګۍ کې د دغه عظیم اسلامي جلسې سالانه کې د شمولیت کولو باندې زه ډېر خوشحاله یم. ډېره خوشحالي راته کېږي لګیا نه. د وخت خلیفه ټول تګرورونه د حقیقي اسلام اظهار کوي او ستاسو خبرې په خپله زړه ته ورکوزي شي. ما د جلسې دا 3 ورځې د روحانیت په ماحول کې تېرې کړې او هېڅ قسمه ستوماني راباندې رانغله او د جلسې دوران د لمونځ چې کوم منظر هغه ما لپاره غیر معمولي او حیرانوونکې خبره وه چې په یو اواز باندې ټول کېناسته پاڅېده.
مسلمان ضروري چې نه دي خو دی مستقل د دې نه علاوه یو بله خبره دی چې کوم په ما باندې یو ډېر غیر معمولي اثر وکړو چې د بیان نه بغیر نشم پاتې کېدی هغه دا ده چې خلیفه به چې چاته هم راتلو نو د زرګاو خلکو مجمع وه دا به یکدم خاموشه شوه او چاته به د وینا ضرورت هم نه و دې نه معلومیږي چې صرف په نظام کې نه بلکې د خلکو په زړونو کې د خپل خلیفه لپاره ډېر زیات عزت او احترام دی او دا یادونه د ځان سره وړم لګیا یم او اجماع چې څه محسوسه کړم دا به زه خپل سنټر کې په کونسل کې مخکې خپروم او حقیقت دا چې حقیقي اسلام همدا دی بیا د دې میسج چې اکوادور نه راغلی و خپل د علاقې بشپ دی هغوی دا وایي چې جلسې انتظامات ډېر ښه و ما لپاره د روټه مختلفه وه خو زما ډېره خوښه شوه د جلسې ماحول د یو خاندان د دعوت په شان و د یو خانداني دعوت په شان دی و چې هېڅ قسمه اجنبیت پکې نه و او د یو بل نه پېژندنه خو د نه باوجود ډېر د خپلوالۍ او د سکون احساس و د خلیفه په تقریرونو کې هغه ټول لوازمات موجود و چې زموږ مد نظر بدلولو لپاره ضروري دي د هغوی په تقریر کې د ټولو نه زیاته چې کومه خبره زما خوښه شوه هغه دا وه چې هغوی د یو قوم یا د مذهب باره کې څه منفي خبره بیخي ونه کړه بلکې د هغوی ټول زور د اسلام د حقیقي او چې کوم مثبت تعلیمات دي په هغې باندې وو د جومات امام د خپل تقریرونو کې یو حدیث ویلی و چې پکې ویل شوي وو چې خدای پاک به د قیامت په ورځ تپوس کړي چې زه وږې وم نو تا ماله روټۍ ولې رانه کړه تږې ومه او جامه زما په تن نه وه نو تا ماله اوبه رانه کړي او جامې دې رانه کړي نو دا خبره په بایبل کې هم شته دی او د دې زما په زړه باندې ډېر اثر وشو زه دا خبر شوم چې دا ټول تعلیمات د یو خدای له طرفه دي خدای پاک دې ته دې باندې د پوهېدو توفیق هم ورکړي چې ټول تعلیمات چې د کوم خدای پاک له طرفه دي هغه رسول کریم صلی الله علیه وسلم را لېږلی دی او د اسلام د حقیقي تعلیم منونکي دا خلک شي دوی وایي چې کله زه دغه جلسې کې د شاملېدو لپاره د کور نه راووتم نو زما په ذهن کې د اسلام د یو مذهب نه زیات نه و خو چې دلته څه راغلم نو ما ولیده چې اسلام یو مذهب نه دی بلکې دا یو عظیمشانه یو خاندان دی او زه د اسلام لپاره ستاسو چې کوم زه د اسلام چې کوم قایم کړی د ورورولۍ نظام دی او ستاسو چې کوم د خپل مذهب لپاره کوم په زیار او په محنت تاسو چې کومې قربانۍ ورکوئ په دې دا چې موږ د نظر ډېر متاثره شوم بیا د عالمي بیت په حواله دې وي چې مخکې ما ته صرف دومره محسوسه شو چې دا تقریب د ټولو شاملونو لپاره یو خاص اهمیت لري اوس څنګه چې بیت شروع شو او چې زما په اوږه لاس کېښودو نو ما هم چې کوم زما تن مخامخ و د هغې په اوږه مې لاس کېښودو ما دا محسوسه کړه چې یو د بجلۍ یو چپه ده چې زما چې ټولو شاملونو نه تېرېږي لګیا ده او ما دا په خاص ډول محسوسه کړه چې احمدیان د دغه بیت نه پس ځان ډېر تازه محسوسوي او داسې دي چې لکه دې ته یو نوی ژوند میلاو شو زه د هغه ټولو خلکو شکرګزار یم چې په دغه جلسې کې د شاملېدو موقع ماله راکړه د اسلام د حقیقي تعلیم نه زه معرفي کړم او زه اوس دې وي چې زه په ما ته خاص طور باندې دا احساس شوی دی چې موږ د یو څو خلکو د غلطو کارونو په وجه موږ ته د پوره مذهب د اسلام ټول مذهب ته نه دي پکار چې غلطي وګڼو بیا وایي د ترجمانۍ د شعبې باره کې دا خبره وکړه چې کمې دی یو چې موږ ته پوره کول پکار دی د ایم ټي د ترجمانۍ چې کومه شعبه ده چې دې نه علاوه د سپینش ترجمې په حواله به زه دا وایم چې دا صرف تر پوستو تر حده محدوده وه او که څوک بل څوک که چېرته بل چېرته به څوک کېناستو نو هغه به د دې د حد نه بهر شو د ترجمې اواز به بیا نه راتلو د سپینش ترجمې چې کوم حد دی نو د هغې کې د وسعت ضرورت دی او صرف حضور فرمایي چې صرف سپینش نه بلکې نورې ژبې هم چک کول پکار دی نو دغو مېلمنو په ذریعه موږ ته د خپلو زنو کامیاب چې کوم دي هغې نه هم موږ خبر شو همدغه شان د سلوینیا نه باربرا اوچې صاحبه راغلې وه دا د سید پروفیسره ده دا وایي چې وایي چې داسې اسلام نه دی لیدلی چې کوم جماعت احمدیه وړاندې کوي او جلسه کې ما ته داسې معلومېده چې لکه یو نوی اسلام زه ګورم لګي یم ستاسو د جلسې انتظام ډېر ښه و او هېڅ قسمه مسله اوس جنګ جګړه نه وه په دې زه ډېر متاثره شوم بیا دې وایي چې د جماعت احمدیه موقف د حضرت عیسی علیه السلام باره کې
یعنې صلیب واقعه او د ستاسو د هغوی د هجرت او بیا د وفات دا ټولو نه زیات قابل یقین او د حقایقو مطابق معلومیږي. بوسټن نه یو ممبر شامله شوی وه، یو خاندان و، هغوی شامل شوي دا سرکاري افسر دي چې د خاندان چې کوم مشر دي سناج صاحب دی د پارلیمان ممبر دی، یو سرکاري افسر او یو پارلیمان ممبر دی. دا وایي چې زه ټوله نه مخکې د جماعت احمدیه مننه کوم چې دی زما او خاندان له یو پرسکون او د امن نه ډک د محبت په فضا کې د یو څو ورځو د تېرولو موقع ورکړه. د انګلستان د سالانه تجربه موږ لپاره بیخي نوې وه. ما سره الفاظ نشته چې د دغې جلسې ښایست او د انتظامي چې کوم اړخونه دي د هغې حسن بیان کړی شم. د انتظامیې د هر وړوکې نه وړوکې خبرې خیال ساتلی و او هر رضاکار ښه په خوشحالۍ خپلې ذمهوارۍ پوره کولې. د هیومانیټي فرست نمایش باره کې ماته ویلې شوي چې دغه ښه کار د شروع کېدو سبب زما ملک و، چېرته چې جنګ دوران جماعت احمدیه خپل بیلو سره خدمات وړاندې کړي وو، نن هم کوي لګیا دی. د دغو ټولو خبرو نه علاوه یو خاص خبره چې زه زما خاندان والا ډېر متاثره کړو. بیا مخکې زما سره حضور فرمایي چې ما سره د ملاقات ذکر کوي چې ډېر ښه ملاقات و. ما سره چې کوم ملاقات راځي چې زه د دغې خبرې اعلان کوم چې زما له طرفه تر چې ټول عمر پورې به دغه د دوستۍ او د اخلاص تعلق به پوره کېږي او په بوسنیا کې او د دغه ملک نه بهر هم چې څومره مې توفیق وي نو دغه سلسلې سره به هر قسمه د مرستې لپاره زه ځان وړاندې کوم. بیا مونس سینانوویچ صاحب د سلوینیا نه دي، مصنف پیدایشي مسلمان دي. وایي چې اسلام سره د دوی دلچسپي نه وه، صرف د نامې مسلمان وو. نو وایي چې تېرو 2 کالو راڅخه ما د اسلام باره کې مطالعه شروع کړې، تر بیا مې لمونځونه کول شروع کړه، خو د یو امام پسې مې چېرته لمونځ نه و کړی او سره د جمعې چې کوم د لمونځ دی د هغې خوند باندې وي. زه دلته چې راغلم نو پوه شوم او بیخي یو بېله مزه ده. او تېرو 2 کالو راځي چې کله راسي ما اسلام کې دلچسپي اخیستل شروع کړې ده، نو ما یو اسلامي کمیونټي یا اسلامي تشریحات هغه ما نه دي منلي او په خپل زړه په خپل عقل ما د اسلام باندې پوهېدو کوشش کړی دی. خو کله چې زه د احمدیت نه خبر شوم نو ما ته داسې معلومه شوله که د جماعت احمدي تعلیم همهغه دی چې څنګه زه د اسلام باره کې زه په خپله پوهېږم. هر څه د فطرت مطابق دی. او یوه خبره چې کومه دوی خوښه شوې وه هغه دا وه چې احمدیان هماغه کوي چې کوم دوی کوي او دا موږ لپاره دی چې یو ډېر لوی چلنج هم دی. حضور فرمایي چې دا خبره د موږ همیشه یاد وساتو چې زموږ عمل او قول یو پکار وي، څه چې موږ وایو هغه د موږ کوو. د روس یو مېلمه و عزت صاحب هغوی دا وایي چې په لومړي ځل زه جلسې کې شامل شوم، زما نیکه ماته د جلسې کې د شاملېدو تحریک کړی و. د دغه دې ځل راتلو لپاره د دې نیکه ویلي چې ته ورشه احمدیان ته رابلې نو د یو څه انصاف خبره دا ده چې زه د دغه جماعت خلکو ته چې ګورم نو عجیبه د حیرانتیا په کیفیت کې یم، د حیرانۍ په کیفیت کې یم. جلسې کې شامل ټول احمدیان همیشه د خوش اخلاقۍ سلوک کوي، همیشه مدد لپاره تیار وي او په هر ګرانه کې ښه مشوره ورکوي. د هالنډ یو ډله راغلې وه، وان ممبل صاحب چې کوم دی هغه سابق د پارلیمان ممبر دی. یو ماهر نفسیات ښځه وه چې سابقه د پارلیمان ممبره ده او دوی وایي چې زه جومات ښه پېژنم، مخکې جلسې کې شامل شوم خو دې ځل انتظامات ډېر متاثروونکي وو او زه د دغه خبرې باندې پوهېدو نه اوسه پورې قاصر یم چې څنګه دا رضاکاران دومره زبردست انداز کې ټول انتظامات کوي. نسبتي ده چې ایراني نسل دي هغه هم د زمان نه ډېره متاثره وه، په خاص طور حیرانه وه چې جومات څنګه دومره لوی ځای ترلاسه کړی دی او څنګه دا ټول انتظامات کېږي لګیا دي. او بیا په دغه حواله هم دوی ته تعارف ورکړی شوی و د سلمان فارسي په حواله او د مسلمانو د راتګ باره کې تبلیغي نشستونه هم وشو، دوی سره نو ډېر دې باندې خاص سر شوی و. د اټلۍ نه واسکوس صاحب چې د نیپلز یونیورسټۍ کې د اسلامي فقه او د شریعت پروفیسر دی، دوی وایي چې جلسه سالانه ما لپاره ډېره کامیابه وه. ما د جماعت احمدیه د امام اقدامي خطاب واورېد او ډېر مې خوښ شو او په خاص طور دغه خبره چې هغوی د خاندان او د ماشومانو د حقونو په حواله او په خاص طور د
ښځو د حقونو په حواله وویل. ما په عالمي بیعت کې هم شرکت کړی او په دغه تقریب کې زه ډېر جذباتي شوی وم. د اټلینا میډلینا صاحبه ده چې د ویټیکن اسلامي او د عربي یونیورسټۍ کې د پی ایچ ډي ډګري دي ترلاسه کړی. دوی وایي چې جلسه سلنه ډېره زړه راښکونکې، پرامنه او د مینې نه ډکه وه. هر انتظام بهترین و، تقریرونه ډېر ښه وو او صرف احمدیانو لپاره نه بلکې ټولو مېلمنو لپاره علم کې اضافه کوونکي وو. او د نه علاوه د احمدیت او په خاص ډول د اسلام تعارف زیاتوونکي چې کومې خبرې وې هغه ډېرې ښې وې. بیا جواد بولمل صاحب چې د فرانس د منسټر جسټس لپاره کار کوي، دوی وایي چې په لومړي ځل په جلسې کې شامل شوم. دا د خوشحالۍ سبب ورله لپاره چې د جومات د دومره د جوخت نه د ورسره د تعارف موقع راته میلاوه شوه. د جلسې په ورځو کې IAEA او هیومانیټي ټرسټ په نمایش چې کوم د هیومانیټي ټرسټ نمایش دی نو هلته لاړم. ستاسو د جومات چې کوم فلاحي کارونه دي هغه مې چې ولیدل نو ډېر متاثر شوم. اصل دین همدا دی چې د قام او د نسل د امتیاز نه بغیر د انسان خدمت کوي او د سکیورټي انتظامات عمومي انتظامات هم ډېر متاثره شوم. ډېر پیشواریت و په هر انتظام کې. د سپین په وخت کې یو مېلمنه سوزانا مورال شامله وه. هغوی دا وایي چې وکیله ده، وایي زما په خیال کې د مینې د ټولنې لپاره او د نفرت د هېچا نه دې ذکر کوي. وایي چې زما په خیال کې د جمله په کامل رنګ کې د دغه شانداره اجتماع عکاسي کوي لګیا ده. ما مختلف قسمه خلک ولیدل چې یو بل سره میلاقېږي او دا یو داسې مذهب دی چې په دنیا کې د امن د قیام کوششونو او د ناانصافۍ د خلاف جنګ لپاره په کار دی او دا یو څو ورځې زما په زړه کې به همیشه لپاره نقش وي چې به یې هېر نه کړی شم. د برازیل نه یو ملګری ډان فرانسیسکو چې یو کاتولیک عیسایي دی او اخبار او رادیو مالک دی او شاهي خاندان سره هم تعلق لري. دوی دا وایي چې ما ته د مذهبي امرو په تعلق کې معاملاتو سره واسطه راځي، خو چې کوم د جلسې کوم ښایسته انتظام ما ولید هغه ډېر متاثرونکی و. ډېر څه د زده کولو موقع راته میلاوه شوه. زه ځان کې یوه تبدیلي ګورم. دوی وایي چې زه د هندوستان یو جومات ته د خپل ښځو سره تللی وم او هلته مسلمانانو له طرفه ډېره نامناسبه رویه ښودله شوې وه. خو دلته د جلسې سلنه دوران او بیا وروسته هم د دې په مقابله کې ډېر عزت او ډېر توقیر راته ترلاسه شو. او د سپین د سوشلیست پارټۍ سابق ممبر دی اسټیکو صاحب، هغوی دا وایي چې زه ځان د مذهبي عقایدو نه لرې ګڼم، خو جماعت احمدي د عمل په ذریعه د مینې تبلیغ کوي چې د دې په وجه زه جومات ته راجوخ شوی یم. د کورنۍ چې کوم بیعت هغې زما د دننه بهترین جذبات پیدا کړي دي او زه دغه ناقابله فراموش تجربې په وجه ډېر خوشحال یم او دا یو څو ورځې زما لپاره نه هېرونکي دي. او په دغه ورځو کې ماته محسوس شو چې زه احمدي یم چې په دنیا کې امن او محبت غواړي، په دې باندې عمل کوي. د بنګلادیش نه یو جج راغلی و، ریټایرډ جسټس نظام الدین صاحب، هغوی دا وایي چې زه احمدي نه یم خو احمدیان مسلمانان دي. د دنیا په مختلفو ملکونو کې احمدیانو باندې ډېرې مودې راځي ظلمونه روان دي. د انساني حقوقو د کارکوونکي په حیثیت کې زه د انساني همدردۍ په بنیاد د احمدیانو حمایت کوم او په مختلفو ملکونو ما سفر کړی دی. هر انسان ته حق حاصل دی چې هغه د خپل عقیدې پرچار وکړي، خپل د عقیدې تبلیغ دې وکړي او نظم و ضبط مې ولیدو او د جومات خلکو چې کوم د خپل خلیفه لپاره مینه او عزت او د علم چې کومه تنده ده هغه ډېر متاثره کوونکي څیزونه دي. ما ټول تقریبا ډېر په غور واورېده چې پکې چې د هغې په وجه زما خپلې ځینې غلطفهمۍ وې چې هغه ختمه شي. احمدیانو ته پکار دی چې هغوی د زیات نه زیات خبرې کوي چې د هغې باره کې چې کومه غلطفهمي دي ختمې شي. مخکې به ما هم دا ګڼل چې احمدیان رسول کریم صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین نه ګڼي، خو دلته چې راغلم نو خبر شوم چې داسې نه ده. مختصره دا چې ما د دغه جلسې نه ډېر څه زده کړه او زه د ټولو او په خاص طور د امام جواد احمدي شکریه کوم، مننه کوم. او فرید عیسائی کیتھولک فرقې سره تعلق لرونکي ساینسدان دي. برټش سوسایټي اف ټیر اینډ شراود سابقه ایډیټر دی او
او دی وی چې زه تیرو 5 کالو راځه باقاعده په جلسې لره روان یم. زه د تیرو 5 کالو راځه باقاعده جلسې لره راځم او زه دا وایم چې د خپل د پرکشش دعاګانو په ذریعه د هغه روح ختمېدو ته نه ده پرېښی چې کومه د هغې په فضا کې ماته مخکې محسوسه شوې وه چې کله ماته په لومړي ځل د بلنه راکړه شوې وه. زه د شراود اف ټورین ماهر یم او دا یو داسې کپړه دی چې په جماعت احمدي کې د جماعت احمدي د ډېره دلچسپي لري ځکه چې هغوی دا خیال دی چې دا یو ثبوت دی چې حضرت عیسی علیه السلام په صلیب باندې نه وفات شوي. د دې نه باوجود دا خبره دې څیزه نه درې دې څیزه نه منې کوي چې هغه ماهرین چې کم د چا اکثریت په دغه خبره متفق دی چې دا تصور د یو وفات یافته تن طرف ته دلالت لري. هغوی له دې هم بلنه ورکړي او دا خبره د یو طرف ته کوي چې هغوی د کوم مذهب سره تعلق لري او بیا هم دا خلک دې رابلي. زما خپله تجزیه چې دا په قرون وسطه کې دا جوړ کړل شوی و احمدیانو د دغه خبرې سره تضاد نه لري چې حضرت عیسی علیه السلام بچ شوي و د کشمیر طرف ته هجرت کړی و. دې خپل نقطه نظر ویلی دی چې زما خپله هم هغه نقطه نظر دی چې کوم د احمدیانو دی. د ریویو اف ریلیجنز نمایش د احمدیانو د فراغ زړه د پورم نه او د متحمل فطرت طرف ته دلالت لري. بیا دې دا وایي چې زموږ مختلف ډسکشنز هم شوي دي پینل ډسکشنز هم شوي دي د امریکې نه راغلي ډاکټر صاحب په یو پینل کې شامل شوي چې ټراما د سرجن په طور کار کوي او مخکې په احمدي ماهرینو کې شامل شوي و. دې ځل هغوی په دغه پینل کې شامل وو. د هغوی د ذاتي تجربې باندې مشتمل چې کوم وسیع علم دی هغې دغه دلایل نوره مضبوط کړو چې کوم له دغه تن د بچېدو باره کې دي چې کوم په کفن کې موجود و ډېر متاثره ودوی. بیا پیټر ویلیام چې کیمبرج یونیورسټۍ کې پروفیسر دی د شراود اف ټورین کمیټې سرکاري ممبر دی. هغوی دا وایي چې زما لومړۍ جلسه وه افسوس دی چې مخکې زه نوم شامل شوی او زه به دا غواړم چې په نورو جلسو ته هم زه راشم او زه دا یقین لرم چې کوم مخکې کومې جلسې کېږي په هغې له خو به زه خامخا راځم. خو د دغه جلسې نه هم زه ډېر متاثره شوم. په دومره لوی شمېر کې د خلکو موجودګي بیا دومره محنت او دومره خرچه او دومره مینه د هر څه د ټورین د نمایش لپاره دومره محنت کول او په کومې سنجیدګۍ چې د جماعت احمدیه له طرفه دغه نمایش انعقاد کېږي یا د دغه خبرې دلالت کوي چې دا خلک دې باره کې د نور معلوماتو خواهشمند دي. لکه اوسه پورې موږ په خپل هم په دې باندې په مکمل ډول نه یو پوه شوي. بیا د کینیډا ابوریجنل کمیونټي چې کوم نمایندګي شوې وه د هغوی چې کوم نماینده وو چیف مینګم هنري هغوی دا وایي چې جلسه سالانه کې شمولیت ما لپاره ډېر اهمیت لري ځکه چې دې په وجه زما ژوند بدل شوی دی او زه د اسلام باره کې مخکې نه ډېر زیات معلومات لرم او ما ته دا احساس شوی دی چې اسلام او د کینیډا په قدیم مذهب کې ډېرې خبرې یو شان دي او ما لپاره دا خبره ډېره حیرانوونکې ده چې اسلام ښځو له برابر حقونه ورکوي. مخکې ما ته هر طرف ته عنصري ښکارېده خو بیا وروسته راته معلومه شوه چې د ښځو انتظام هم د سړو په شان دی. دا یو داسې خبره ده چې ډېر غیر مسلمه ترېنه خبر نه دي. نو زه به هغوی ته دا وایم چې اسلام د ښځو د سړو په حقونو کې تفریق نه لري او هغوی زه فهموي چې ما سره ملاقات کړی و د هغې هم تاثرات دي چې ډېر ښه اثر دی د دغه ملاقات. همدغه شان چیف رین وان شبور په جلسه سالانه کې شرکت کړی او دې خبره کې چې زه ډېر خوشحاله یم چې دومره لوی جلسې کې د خطاب موقع ماله راکړی شوه. ما چېرته سوچ هم نشو کولی چې اسلام دومره د امن نه ډک او د خدای پاک مخلوق سره د مینې کولو د درس ورکوونکی مذهب دی. دوی وایي چې ما دا غوښته چې د جماعت احمدي امام له د ابوریجنل کمیونټۍ چې کوم د ټولو نه لوی اعزاز هغه ورکړم. نو ما د دغه خواهش سره خپل کوربه ته وکړو نو د هغې تکمیل لپاره ما دا فیصله وکړه چې زه خپل دغه سر باندې چې کوم څیز اچولي وي سر کړي وي د بعض د وزرو نه جوړ وي
هغه تاج وي نو هغې نه چې کوم ځینې وزر دي د بعضو دا موږ لپاره ډېر قیمتي دي نو هغه یې راوباسل او دا ما غوښتل چې دا د جماعت احمدي امام په خدمت کې وړاندې کړم نو دا یو داسې اعزاز دی چې ما تر اوسه یو لیډر له نه دی ورکړی نو زه د جماعت احمدي د دې د عقیدو ډېر احترام کوم او بیا ما سره وخت راوله وی چې دې ذکر وکړو چې ډېر خراب معلومه شوه ډېر ښه راباندې ولګېد او بیا ما له هغوی حضور کوم چې وزر هم راکړی و د ملاقات دوره د بلیز یوه مېلمنه وینې ټریو چې د FM چینل ډایرکټر اف نیوز دی هغوی دا وایي چې ما په احمدیانو کې چې کوم اتحاد ولیدو هغه انسان کې یو نوی روح وپکي دې ته چې ګورو نو په زړه کې د امن د ترلاسه کولو خواهش پیدا کېږي ډېر سهولتونه دې موږ لره کړي انتظامات ډېر منظمه دي د جماعت احمدي د امام تقریرونه د موجوده زمانې د ضرورت بالکل مطابق دي ټولو نه زیات چې کوم خطاب زه متاثره کړم هغه ښځو کې چې کوم د هغوی خطاب او دغه تجربې مله زه د دې قابل کوم چې زه د دین په حیثیت په اسلام باندې ښه پوه شم او جلسې کې د شاملېدو په وجه ما ته د احمدیت د دې د عقیدو باره کې د سوال کولو موقع مله وشوه د دې ما ته فایده وشوه بیا د بلیز نه چسټر ویلیام صاحب چې د بلیز کې د پولیس کمشنر دی هغوی دا وایي چې اسلام باره کې زما علم کې اضافه وشو د جلسې کې د شاملېدو نه مخکې ما ته داسې ښکارېدل لکه مسلمانان ټول مسلمانان یو شان دي اوس زه پوه شم چې دې کې نورې فرقې هم دي او د تعریف خبره دا ده د تعریف قابله خبره دا ده چې احمدیان امن لپاره ورکوي او د ظلمو د اصلاح لپاره ډېر وخت خرج کوي د امریکې نه د په حکومتي طور د کانګرس سټاف د دې علاوه د مذهبي ازادۍ چې کوم کمیشن د دغې غړي هم راغلي وو همدغه شان د چین د مسلمانانو چې کوم نمایندګان دي هغه هم راغلي وو او دوی وایي چې ما د جلسه سالانه انګلستان او د امریکې دواړو جلسه سالانه کې د دواړو ځایونو جلسه سالانه کې ما ګډون کړی دی او دا یو ډېر حیرانوونکې خبره ده چې څنګه دا جماعت یو ځای کار کوي او ټول د جماعتي رضاکاران بې لوسه خدمت چې څنګه کوي دا یو ډېره متاثره کوونکې خبره ده دغه جلسې ځینې هلکان د اتحاد طرف ته مایل کړي دي او د یکجهتۍ ماحول پیدا شوی دا عمومي تاثراتو د دي حضور فرمایي چې باقي به زه پرېږدم او د ارجنټاین یو صحافي مېلمه د دې ذکر به وکړم دوی چې اکثر ته د صحافي په طور په مختلفو تقریباتو کې د شاملېدو موقع میلاویږي خو ستاسو په جلسه کې یوه غیر معمولي خبره مې دا ولیده چې ټول شاملین او ممبران د قربم ښکارېده شاملین هم دي او منتظمین هم دي او په نورو تقریباتو کې په واضح طور په مېلمو په قربه کې فرق ښکاري او بلکې په دغه دومره پیمانه چې یو تقریب کېږي نو هغې لپاره خلک په باقاعده په پیسو راوستل کېږي خو ستاسو په جلسې کې داسې معلومېدل لکه ټول شاملین په یو وخت مېلمانه هم دي او قربه هم دي او چې کله به څه ضرورت راپېښ شو نو مېلمه به قربه شو همدا یو ښایست دی چې کوم زموږ حضور فرمایي چې په هره جلسه کې پکار ده شوی د کولمبیا سره تعلق لرونکي یو اخبارنویس وکیل جیریس کیبلم دوی دا وایي چې د انساني حقونو باره کې چې د جماعت احمدي د امام کوم تقریر و هغه زما ډېر خوښ شو او د صحافي په طور د دنیا د عامو سیاسي سماجي مذهبي شخصیاتو سره د ملاقات موقع میلاویږي او د جماعت احمدي امام سره هم زه میلاو شم نو ما د دې سره میلاودل زما ډېر خوښ شو او زما دا خواهش دی چې اسلام چې کوم خاصه تعلیمات دي د کولمبیا خلک د هغې سره معرفي کړی شي او هلته دې د احمدیانو مشترزو لېږلی شي زما ملک ته د دې ډېر زیات ضرورت دی همدغه شان BBST د یوګنډا CEO وایي چې ما دومره لویه اجتماع په نظم و ضبط ولید او ډېر حیران وم چې هېڅ فوج او پولیس نه و زه صحیح یم او جیسس ان انډیا په حواله جلسې نمایش مې وکتو هلته یو ارګنایزر سره د عیسی علیه السلام باره کې چې خبرې وشو نو هغه ما ته د بایبل حوالې راکړې او داسې خبرې راته وکړې چې ما مخکې نه وې اورېدلې اوس ډېر زیات حیران شوم چې احمدیانو سره خو د عیسویانو نه زیات د بایبل علم دی بیا بولیویا کې یو ټي وي شو کې یو نماینده راغلی و هغوی دا چې ډېره کامیابه تجربه وه ارندې صاحب نامه د دې
دې نه مخکې د کینیډي جلسې سلنه کې د شاملېدو موقع ملامه شوې او جلسو کې چې شامل شمه په د جلسو کې د شاملېدو په وجه د اسلام د حقیقي تعلیم باره کې ماته معلومه شوې ده او د جلسې ماحول په دې کې چې کوم تکرارونه دي د هغې په وجه د اسلام باره کې ټول چې زما شکونه او غلطفهمۍ هغه ختم شوي دي. د یوکران نه یو ملګري راغلي ایګر صاحب د مذهبي علومو ماهر دي، پی ایچ ډي کړی دی، ډاکټر دی. دوی دوه کتابونه هم لیکلي دي. د جماعت احمدي د لټریچر د ډېره تفصیلي مطالعه کړې ده. هغوی بیعت هم بیا کړی و. د یوکراین د قام نه لومړی احمدي دي. خپل تاثرات هغوی بیانوي چې خپل ژوند کې په مختلفو موضوعاتو باندې ډېرو بین الاقوامي کنفرانسونو کې او په جلسو کې د شاملېدو ماته موقع ملاوه شوې ده. خو جلسې سلنه کې شاملېدو زما په زړه پورې داسې اثر کړی دی چې دغه ژوند نو واخله تر بل ځای نه پورې به دا باقي وي. بیا دې دا وایي چې په عربي ژبه کې یو ډېر ښکلی لفظ نور چې مطلب یې رڼا او جلسې سلنه د ایمان او د محبت هغه نور دی چې ټول انسانیت په خپل وجود منور کړی دی. بیا دې دا وایي چې د خلیفه المسیح په خطبو د خلیفه المسیح د خطبو په وجه زه په دغه خبره پوه شوم چې دغه دنیا کې زما د موجودګۍ اصل مقصد څه دی. بیا د انتظامیې د کارونو هغوی ډېره ستاینه وکړه چې ډېر په زیار هر تن په عمل کې مصروف و. همدغه شان د مکسیکو یوه مېلمنه به مریه صاحبه هغې دا وایي چې ما ته 2 میاشتې شوي دي چې ما اسلام قبول کړی دی او د اسلام باره کې زما ډېر سوالونه وو. خو د جلسې کې شاملېدو په وجه زما د اسلام باره کې په معلوماتو کې ډېره اضافه وشوه. زما ټول شکونه او سوالونه ختم شو. دغه جلسې کې شاملېدل ما لپاره یوه نه هېروونکې تجربه ده. د جلسې کې شاملېدو په وجه ما ته په دغه خبره فخر دی چې زه یو مسلمانه یم او نن ما د دغه خبرې لوظ کړی دی چې اوس به زه حجاب په فخر وسروم او هر وخت به استعمالوم. د پیراګوای یوه نومبیا راغلی وه. هغوی دا وایي چې ډېره ښه وه او خطبې مې اورېدلې وې او قابل عمل خطبې دي او حضور فرمایي زما د خطاباتو باره کې وایي او چې کوم سوالونه وو زما د هغې جوابونه ماته میلاو شو او داسې راته لګېده چې تاسو خپل تکرارونه او زما سوالونه د نظر باندې ایښي دي او تیار کړي دي او په روحاني طور زه ډېر علم د ځان سره وړم لګي. بیا ریپورټ د پریس د میډیا باقي ضروري چې زه پرېږدم نو تر دا وخته پورې 183 د میډیا ریپورټونه نشر شوي دي. زموږ چې کوم پریس میډیا مرکزي د هغې د ریپورټ مطابق د میډیا د تشریح سلسله جاري ده. د دغه ریپورټ په ذریعه 183 میلیونه زیاتو کسانو ته دا پیغام رسېدلی دی او میډیا چې چا تشهیر کړی دی کوریج یې ورکړی دی هغې بي بي سي Radio 4 دی، بی بی سی ورلډ سروس، بی بی سی ایشین نیټورک او ټیلیګراف، ډچ نیشنل نیوزپیپر، سکای نیوز، آی ټي وي، ایکسپریس، پرنټن پوسټ، پریس اسوسییشن، نیوز ایجنسی، ای ایف ای سپینش نیوز ایجنسی ده، یاهو نیوز او په نورو ډېرو ملکونو کې یو کې برازیل، هالند، سپین، ارجنټینا، پاناما، کولمبیا، چیلي، پیرو، وینزویلا، کیمرون، نایجیریا، بیلجیم، غانا، اټلی وغیره په دغو ټولو ملکونو کې کوریج شوی دی. د ایم ټي اے افریقې په ذریعه 19 چینلونو باندې الحمدلله کوریج شوی دی او د خدای پاک په فضل کافي د جماعت جلسې سره سره چې کوم شاملین دي د هغې نه علاوه د غیرو هم تاثراتو چا چې د جلسې په ورځو کې دا پروګرامونه کتلي دي او د خدای پاک په فضل د احمدیانو لپاره هم د جلسه سلنه چې کوم شاملینو خدای پاک د جلسه سلنه د هغوی په ایمان کې د ترقۍ سبب جوړ کړي چې کومې خبرې هغوی واورېدې او ولیدې په هغې په ځان باندې لاګو کړي او په هغې باندې عمل کوونکي دي او د پریس او د میډیا په ذریعه چې کوم دنیا ته خبرونه رسېدلي دي نو خدای دې وکړي چې هغه د هغوی په زړونو باندې اثر کوونکي دي او دا د احمدیت او د حقیقي اسلام د قبلولو ذریعه د خدای پاک لپاره جوړه کړي.
د منځونو نه پس به یوه غایبه جنازه موږ کوو چې د محترم مجیب الرحمن صاحب اډوکیټ دی په 13 جولای کال 2019 په ربړو کې طاهر هارټ انسټیټیوټ کې د 15 کال عمر کې وفات شوي دي. انا لله و انا الیه راجعون. مجیب الرحمن صاحب د خدای پاک په فضل موسی و. د دوی والد محترم مولانا ضلع الرحمن صاحب د سلسلې مربي و او هغوی د په وړوکوالي کې قادیان ته رالېږلي وو د نورو ماشومانو سره د مور سره. د مجیب الرحمن صاحب چې کومه مور وه او نور وروڼه خویندې وو هغوی د تربیت لپاره رالېږلي وو قادیان ته بنګلادیش نه. او د دوی والد صاحب د حضرت حافظ روشنري صاحب په اولینو شاګردانو کې شامل وو. مولانا جلال الدین شمس او غلام احمد بدوملي وغیره نور مشران دوی هم مکتبه وو. دوی تقریبا 14 کاله پورې په بنګال کې خدمات ترسره کړي وو. مجیب الرحمن صاحب د پیشې په لحاظ وکیل وو، ډېر کامیابه وکیل وو د خدای پاک په فضل، او جماعتي خدمات هم د دوی ډېر دي. حضرت خلیفة المسیح ثالث په کال 1980 کې دوی د جماعت احمدیه راولپنډۍ امیر مقرر کړي وو او تر کال 1998 پورې دوی امیر جماعت ورته. بیا کال 1984 کې چې کوم د مري روډ راولپنډۍ جومات دی د دې مقدمې کې هم دوی ډېر خدمات ترسره کړي وو. په کال 1988 کې د ډېر غازي خان چې کوم جومات و د دې مقدمې پیروي دوی په های کورټ کې کړې وه او بې شمېره د جوماتي مقدمې وې چې هغې کې دوی وکالت کړی وو او حق یې پوره کړی وو. کال 1988 کې د مجلس شورا کومه قایمه کمیټې وه د هغې غړي وو او بیا د صدر انجمن احمدیه د قواعدو ضوابط په تدوین کې هم دوی ته د خدمت موقع ترلاسه شوې وه. د فقه کمیټې د غړي په حیثیت کې دوی ته د فقه احمدیه د لومړۍ برخې د تدوین کې د شاملېدو موقع میلاوه شوې وه. بیا په کال 1987 او 88 چې کوم جلسه سالانه وو هغې کې د تقریرونو موقع دوی ته میلاوه شوې وه. د اسلام او د مذهبي ازادۍ په عنوان دوی د کال 1989 نه واخله تر 83 پورې په جلسه سالانه کې د اسلام کې د اختلافاتو آغاز، د حضرت مسیح اسلام په نظر کې احمدیان، د عافیت حصار، د احمدیت، د شجر شیري، د سمار دې په موضوعاتو باندې دوی ته د تقریرونو موقع میلاوه شوې وه. د MT په مختلفو پروګرامونو کې دوی ته د شرکت موقع میلاوه شوې وه. د اغیارو د اعتراضاتو دې جوابونه ورکول، دیني علم هم دوی سره وو، دنیوي علم هم وو، خدای پاک په فضل او خبرې به هم دوی ډېرې ښې کولې او په دغه لحاظ هم خدای پاک ورله مهارت ورکړی وو نو د دې هم هغوی ښه فایده پورته کړې وه او د جومات د خدمت دوی له خدای پاک موقع ورکړی وو. او بیا د MT په مختلفو پروګرامونو کې دوی شامل شوي وو. د کال 1994 چې کوم د پاکستان د قومي اسمبلۍ فیصلې باندې تبصره وه. بیا د عالمي شهرت یافته مورخین د هغوی انټرویوز، د براهین احمدي محاسن وغیره شامل دي. بیا په کال 1984 کې د امتناع قادیانیت د اورډیننس خلاف چې کوم شرعي عدالت کې مقدمه شوې وه دې کې هم دوی ته د وکالت توفیق ترلاسه شوی و او هلته هم هغوی ښه حق د وکالت پوره کړی و. او په فوجي عدالتونو کې هم دوی ته د وکالت موقع میلاوه شوې وه. د جومات خلاف چې کومې مقدمې وې د اسیران رحم الله د خدمت دوی ته توفیق ترلاسه شوی و. په کال 1993 کې د سپریم کورټ چې کوم د بنیادي حقونو د مقدمې د وکالت کوونکي چې کوم ټیم و د هغې دوی ممبر وو، هلته هم دوی ته موقع میلاوه شوې وه. کال 1980 کې په کراچۍ کې چې کومه جورس کونسل و هغې کې د مقالې ویلو دوی ته موقع میلاوه شوې وه. په انګلستان، جرمني، سویزرلینډ، امریکا، کینیډا، جاپان وغیره کې د انساني حقونو په حواله
د دانشورانو د قانون د ماهرانو سره د تبادله خیال کولو په سیمینارونو کې د شاملېدو ته موقع ملاوه شوې وه. منیسوټا سټیټ یونیورسټي امریکې کې د قانون چې کوم سبق ویونکي وو هغوی ته د خطاب موقع ملاوه شوې وه. د جرمني په یو عدالت کې تر 13 غنټو پورې دوی د یو ایکسپرټ د یو ماهر ګواه په طور د خپل د بیان ریکارډ کولو توفیق ترلاسه کړی او په کال 2014 کې د جماعت احمدیه امریکې له طرفه په مختلفو یونیورسټو کې د لیکچر لپاره د دوی انتظام شوی نو د دوی د مذهب او د ازادي ضمیر په موضوع لیکچرونه ورکړي. بیا رایس یونیورسټي کې او په کال 2019 کې د قرآن کانفرنس اهتمام شوی چېرته چې جماعت احمدیه نه هم دعوت ورکړی شوی نو هلته زور فرمایي چې ما دې لیږلي نو هلته دوی د نمایندګۍ فرایض حق د نمایندګۍ د فرایض حق دوی پوره کړی وو. هلته هم د قرآن د محاسن د دنیا مخې ته وړاندې کولو د حضرت مسیح موعود علیه السلام د علم کلام په رڼا کې د بیان توفیق دوی ته ملاو شوی وه. سویزرلینډ په کینیډا کې د امیګریشن بورډ مخې ته د قانوني مسلو د وضاحت موقع ملاوه شوی وه. بې شمېره د دوی خدمات د خدای پاک په فضل دوی د وقف په روح ټول چې کوم جماعتي کارونه دوی ته سپارلی کې د هغې کوشش یې کړی د ښه حق یې پوره کړی دی. د دوی واده د دوی د ترې لور سره شوی و. د دوی اهلیه په کال 1909 کې وفات شوې وه او دا د دوی 3 زامن دي. عزیز الرحمن وقاص ایډوکیټ دی په راولپنډۍ کې هغوی هم په جماعتي مقدمو کې مدد کوي. ډاکټر عطاالرحمن معاذ په قطر کې دی سبا او خلیل الرحمن حماد صاحب دی دوی هم په پاکستان کې دي. خدای پاک دی مرحوم سره د مغفرت او د رحم سلوک فرمایي او په خپلو نازولو په قدمونو کې ورله ځای ورکړي. د مونځ د بس له حضور فرمایي لکه څنګه چې ما وویل چې د دې جنازه وکړو. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر